السلام علیکم او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو لیدونکو او ریدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم او د ډیوا ستوري خبرونه ده او ډیوا ستوري په دې خبرونه کې نن خبرې اترې کوو د چا سره یو داسې تن سره خبرې اترې کوو چې موږ تاسو ټول پیژنو او وخت په وخت په سوشل میډیا باندې راځي شاعر هم دی خلک خندوي هم د پښتنو د حقونو خبره هم کوي او د سوشل میډیا یو سټار هم دی ګیلمن پښتین ګیلمن پښتین هم دا وخت دی د بحرین نه مونږ سره د اسکایپ په لیکه باندې په دې خبرونه په دې مرکه کې په دې پروګرام کې ملما شوی دی وته په خیر راغلی وایو ګیلمن سه په خیر راغلی او ستړی مشه ډیر مننه وکیل خان لالا اول خو تا ته بیا د ډیوا ستوري پروګرام ټولو کتونکو او اوریدونکو ته لار او بر پښتنو افغانانو ته نه کیږي له سلامونه احترامات خدای دې وکړي چې ټول راتارو جوړ خوندور وي او تاسو سپیشل مننه چې ماته مو تر کا وکیل خان لالا مننه مننه خو مال ستاسو کول په کار دي تاسو مصروف په ژوند لرئ مصروف وخت چار چار ولې یو بل مننه به کوي یو بل به منو صحیح صحیح ژوند څنګه روان دي دا راته وایي په بحرین کې ژوند څنګه روان دي ستا ژوند څنګه روان دي د پښتنو ژوند په بحرین کې څنګه دي ژوند خو وکیل خان لالا ته زما د انټرویو د دې پروګرام نه هم ته تا ته معلوميږي چې د مسافر ژوند څنګه دي دا سي سيف تیری دا سي وچري دا سي ځای نه لرو دا ناشتي پاست چې مونږ هلته ش باندار ش خبرې وکړو بس په یو کټ د پاسه پنځه کټونه وي د مسافرې ژوند دی خوند یې نشته وکیل خان الله خو بس الحمدلله راضي یو د خدای څخه خپل حلال رزق پیدا کوو بیا هم ډیره مننه د بهر ملکونو چې مونږ ته ځای ځای را کړی دی او مونږ په خپل روزګار پیدا ډیره مننه د بهر ملکونو چې تاسو ته ځای درکړې په قانون ته ځای ورکړي او دا پنځه چته کټونه ذکر مو کړه پنځه پنځه چته کټ خو ذکر راتو کادي باندې چې دا شعر می لیکل دی کنه چې بیا اعظم تاسو نو ډیر پښتنه نه کومه ډیر ته پوښتنه باندې کومه ډیر طالب کمنټونه راځي هغه به تا تک دم خدای راتو دا پنځه چته کټ چې کم دی دا څه شعر دی دا لکه زموږ اوریدونکو ته مسافر پدې کې ډیر خلک ها دا پنځه چته کټ خو وکیل خان لاله دا سې دی کنه چې دا یو کټ وی د اوس پنه نه جوړ شوی دا پنځه څلور پنځه چتونه وی یو دا باندې بل لاندې بل لاندې کنه نو دا دونه په تکلیف کې خو په ګوی د مسافر چا غا پاس یو کس ټوخیږي نو دا لاندې څلور ټول ور سره په عذاب دی په تکلیف کنه هغه یو ډراما منزورګری ور باندې جوړه وغه یو کس ورته وای چې نه ته دونه په کټ پټولو د پاسه یعنی ودیږي لاندې مونږ ټول درنه په تکلیف یا غا ورته وای چې ماته مور دعا کړې دا چې زه خدای دې پټولو خلکو د پاسه صحیح صحیح دا خدا خبر شي رازم په مسافرې د پښتنو حال تا په سعودي عرب کې موخ تیر کړل اول خو راته دا وای سعودي عرب دی ولې پرې خو دا سعودي عرب خدا شي دا وکیل خان لاله چې ټول پښتنو ته پته ده کنه چې الته په هغه کې سعودي عرب خام ملک ته خځه ایدې بختور ځای دی کنه خو بیا حال تا چې کوم مزدوران دي پښتانه مزدوري کوي د هر مملکت خلک چې مزدوري کوي دا غو کافیرانو چلن هیڅ خانه دی د خپل مزدورانو سره ته چې ور سره مزدوري وکي یو ادوی میاشتې درې میاشتې بیا هغه خپل تنخواه خپل حق نه درکوي قسمه قسمه ستړي تکلیفونه بیا نور تنگ شو مکانه مال یار په سعودي عرب کې ځکه چې مزدوري وکم هغه خپل د مزدوري حق ماته نه ملاويږي نو دا سه سفر یا دا سه هغه څه پیدا نو په دې خاطر بس ما په مخه خاور سره په دې خاطر تا وسره په مخه خاور خبرې ترې ډېرې کو ګیلمن سیو او زما ډېر زیات فالو نه ځند په لیکلې میم دي ځان تا او ما ځان ته بیکار اسمه سوچ کو چې ګیلمن سره خبرې کومه ګیلمن خو لړی د سوشل میډیا سټار دی کنه او هغه سره چې کم دی خبرې مول ډېری ورزي او خلک خندوي هم د خلکو د پښتنو د لپاره غک هم پورته کوي پښتانه را بیداروي هم خو ډېر کیسی دي ډېر چیزونه په یو ځای روان کړی دي مزدوري هم کې لګیاي او ډېر مشکلات او ستونزو نه ځان مطلب دا غینه هم ته وایي چې دا غینه تیر شوی ما تیرېګم او پښتنو غم او دغه دی جوړوي خو ما تاسو هغه نظم را یا چی چې یو لیلا خپل محبوب ته وایي چې ترانه غلي اګیلت کوي او بیا وته محبوب ډېر چې کم نه نو پر یادونه کوي هغه نظم ته خپل یاد دی او بالکل بالکل وکی خان زه خو مغه ته خپل جوس او جذبه کی وای اول چې زه په وزیرستان کې وم یا په سعودي کې وم کنه بیا به موږ د خپل بندارونو د وزیروال پروګرامونو لغاتونه یا سندره کنه دغه به مسره ویل خو بیا چې الله داسې شول چې موږ په دې و پوې د کنه چې زموږ سره سره وان دی او څه کیږي کومه لو بار سره روانه ده بیا خاص کر چې پښتون ژغورنه غورزنګ تحریک راغی په میدان باندې نو بیا ما هر شی ورستو کړل هر شی دنیا خپل یعنی چې کوم هغه مې په زړه کې کوم منزل مقصود ماره ته ټکلای و همې هر شی وګرځول د خپل پښتنو لپاره مې مبارزه شروع کړه نو په هغه کې ما نظم کې ما دا هغه ویلې دي چې ګوره یو پښتون پښتانه په مینا پویږي پښتانو ته سندره خوند ورکوي پښتانو ته ښه ژوند خوند ورکوي خو موږ پښتانه شاعران دې ته وزګار نه یو چې موږ حالو نه یا وربل یا سترګې وستایو ځکه چې په موږ ډېر زیات بد حالات روان دي په ورځ کې ډېرې جنازې ډېرې قسمه قسمه کړهونه بیا مې هغه نظم ویلی و چې عنوان یو پښتون شاعر وکیل خان نه لا نه
داغه نظم عنوان ما خدل پختون شاعر چې پرون غیره ته په چل ول کې ګیله کوله ویلې خفه نشي سداسی کیسه کوله چې ته شاعر یې خو د مینې کیسې نه پیژنې د محبت ډکې رنگینه کیسې نه پیژنې چیرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کا یا خو مې چیرې د بنګړو ډک مړوندونه یاد کا یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا چیرې یو دوې کیسې زما په تور وربل ولیکا یو دوه زما په دینارې غاړه غزل ولیکا چې زه ډاډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وسته یې زما د مخ سورخي لالیه بیا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیه ما هم په وچو وچو شونډو ورته مړه وخندل زړه خو مې نه کېدو په زور مې په ډک زړه وخندل ما ورته وویل لیونۍ دستا کیسه په ځای ده زه یې منم دستا هر یوه ګیله په ځای ده دا هم منم چې دستا حسن د ستایلو وړ دی هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی خو زه څه وکړم پښتون یم حیاره درومي قسم په خدای کم په خوله د عشق چاپاره درومي څنګه یې ولیکم ضمیر اجازه نه راکوي ماته د وران وطن تصویر اجازه نه راکوي چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي هغه د کلی په جماعت د بمبار دود را یاد شي چې سره لبان ستایم نسرې وینې مې زړه ته راشي د زلمی ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي هغه د پلار پر مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي هغه د مور په سر چتلې وینې مې زړه ته راشي نه نه نو زه څنګه بستا په مخ سورخ یادوم په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچی یادوم اوس زه د ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم او زه د ستا د تور زلفو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم اوس ته و خدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم که د کونډو بورو میندو پر یادونه یاد کړم ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي دستي مې زړه ته کندر کندر کورونا راشی اوف بیا په خیال کې د خپل کور رنگ دیوالونه راشی یاد ته مې هغه لوټه لوټه بازارونه راشی زمونږ پر لر او بر افغان کې قیامتونه جوړ دي زمونږ پر لر او بر افغان کې قیامتونه جوړ دي په هر یو کلی او هر کور کې ماتمونه جوړ دي مونږ په یو ورځ کې لسلو زیات قبرونه جوړ دي ل جنازو نه موسم لوی لوی قطارونه جوړ دي د کلی پیغلې د بلتون پرنځ رنجورې ژاړي دلته په هر یو کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي ستر یې مات شو په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي ټکرې پاتې شول په منډو جي سر تورې ژاړي بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا وربل یاد کم د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کم او زه د ستا نتکې پېزوان د ستا چرګول یاد کړم کابل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم څنګه د ځوانانو په لاشونو باندې خپې واړوم څنګه په دې سویو اندامونو باندې خپې واړوم ماته د یغو شهیدانو وینې زور راکوي د خړ کمر شهیدان پل په پل پې غور راکوي چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم چې د مورکۍ په دعاو چت لاسونه وینم نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم د پښتون قام په بربادۍ پچغو چغو ژاړم لا خو مې ارتې تڼۍ واړه دشمنان ګرځي زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي ما د طاهر د وړ د سوي بدن پور وانخیست ما له تر نن بدل د ګران هارون بهلور وانخیست ما له د خپل کام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي ما د امید غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي لیلا ما وبخښه خالونه وربل څنګه یاد کړم ستا نرې غاړه او سرې شونډې وربل څنګه یاد کړم ترڅو چوان خلم دی هغه ایدانو بدل د کندو بورو زوري دلو یتیمانو بدل ترڅو چې ونه کړم تپوس د نړۍ دلی وطن ا د بارتو په اور وری ته وسوځي دلی وطن ترڅو چې بیر تخپل غیرت او ایمان ونه غټم زمې چې هغه حلال شوی مشران ونه غټم زمانه مکه ولایلا د شنو خالونو تما دستا په حسن د غزل او شعرونو تما وکیل خان لاله د لایلا سوراس ولای وکړ بیا یې دا وویل فاجزی غریونی ولی پا جڑا او ویل چه اوف ما ماف که ده وزیرو گیل من یارا چه اوف ما ماف که گیله بس که گیل من یارا دیلر او بر افغان ولس پا در درد بنا یارا دیلر او بر افغان ولس پا در درد من یارا مننه دیره مننه دیر خو دیر خو دیر خو کولی ایستی پا کنه دی پریخی سچی دیلی دیلی دی
هغه ویل کی چې یو شاعر سبینی د کوم حالاتو نه تیریږي، نو هغه ته هغه د لیک او دغه شانتي هغه د خپل کلام او د کاغذ ترمنځ راوړي. تا پکې ډیر شیزونه یاد کړل، ډیر شیزونه. او ما ته د هغه وخت را یاد کړو په دې یو ورځ ما خبرونه ویل، او هغه خبرونو کې په دې ممندو کې چودنه شوې وه، د پولیټیکل ایجنټ مخې ته، د دفتر مخې ته ځوان مرګي برید شوی وو. او پای کې ډیر ملکانان، ډیر مشران مړه شي. خو پای کې دغه یوې ابی چغه زما اوسه پر ما په دې مزغو کې چلیږي. هغه وایي چې لانې څه شو، لانې رانه چرته ووړو. هغه بین وسې په هغې کې چې کم دینو لګېدلي وي، نو هغه ټول شیزونه هغه وخت کې. خو خیر، ډېرې خبرې ډېرې شیزونه دي په هغې باندې. خو دا نظمونه چې دغه اوږده اوږده نظمونه دا د یاد هم ساتلي، دې ته د لیک د کتاب شکل ورکړ دی خپل لیک ته، خپل نظمونو ته، خپل شعرونو ته. ګیلمن صاحب، کتاب خو وکیل خان الله زما کتاب اوس چاپ شو په کابل کې. د کتاب نوم مې هغه د اویا کاله برباد شوم، کنه دا اویا کاله چې په موږ پښتنو باندې څه شوي دي. د دې ټولې خبرې، ټول انځورګري ما د شعر، د غزل په ژبه خپل ولس ته لیکلې ده، خپل خلکو ته مې لیکلې ده چې په دې اویا کالو کې په موږ څه تیر شوي دي، کنه. او بل خاص لار او بار پښتنو افغانانو ته د یووالي، د مینې، محبت مې ډېر کوشش کړی دی، دا پیغام مې پکې ورکړی دی. کتاب مې چاپ شوی دی، مخکتنه یې لا پاتې ده. مخکتنه ته مې انشاءالله اراده شته، یا به یې په کابل کې کوو یا په دوبۍ کې. د کتاب د مخکتنې غونډه خو ډېرو ملګرو ته مې استولی دي، لیکلی دي، خو یا مو مخکتنه نه ده ور باندې کړې، مشاعره غونډه مو نه ده پرې را ټوله کړې. بل دا شعرونه چې زه اکثر وایم وکیل خان الله، اکثر داسې وي چې زه شعر اول وایم، اول یو وایم، د هغې نه بعد بیا چې هغه کوم ویلې کوم کنه. زه اکثر شعر په مازغو کې خپله فلبدیا شاعري، لکه تا ته ما مخکې یادونه وکړه چې مونږ اول لغاتونه د خپل د منجلسونه دا فلبدیا شاعري کنه. دا هغې وخت نه زه عادت شوی یم. زما په شاعري کې دونه درنه شاعري خو چې سړی ووایي وزندار داسې الفاظ خو لفظونه خو نه راوړم ورته، خو زما کوشش دغه وي چې زموږ ولس په عامه ژبه، په عامه لهجه ډېر ښه پوهېږي. نو زما کوشش دغه دی چې په عامو خبرو، په عامو لفظونو دغه ولس ته پیغام ورکړو چې زموږ ګټه، تاوان، زموږ پرمختګ په څه شي کې دی، باید موږ څه وکړو. نو زما دا کوشش دی وکیل خان الله، په هر لحاظ، هم د خندا په شکل کې، هم د ژړا په شکل کې، زما کوشش وي چې خپل ولس ته خپل تاریخ، خپله ګټه، خپل تاوان ور وپېژنو. صحیح، خپل تاریخ، خپل ګټه او خپل تاوان، دا هر څه ورته وروښایي. او د کتاب مخر کتنه نشته، ته نه رکړې لا اوس، او تاسو وایئ چې دا به یا په دوبۍ کې یا په کابل کې کوي. ګیلمن صاحب، ډېر خلک په دې باندې هم دا تپوس هم کوي چې د ګیلمن نوم، خپل ګیلمن پښتین یا ګیلمن پښتون، که زه داسې ووایم، د خپل نوم د هم ګیلمن دی که نه؟ خپل نوم ستاسو دې په اړه د کوم ځای سره ته تعلق ساتي؟ خپل نوم خپل نوم خو مې وکیل خان لالا حضرت نعیم دی. حضرت نعیم خپل شخصي نوم دی کنه؟ حضرت نعیم، او حضرت نعیم کنه. په کلی کې بیا غاغه د کلی د مالت خلک ما د غیرت په نوم پیژني. غیرت دا مراته کوي کنه؟ غیرت، غیرت لکه دیوال نوم غیرت دی، او خپل نوم حضرت نعیم دی. نو تخلص چې کوم دی، لا به ګیلمن وزیر باندې مشهور یم. ګیلمن پښتین، ګیلمن پښتین، ګیلمن وزیر، حضرت نعیم او غیرت. غیرت دا تاسو کدی ځای کې دا وکم اوسه؟ حضرت نعیم، غیرت، ګیلمن کله شو؟ کم کار او سواج او سواج وچ دی ګیلمن شو؟ سو مطلب دا آیا د شاعرۍ د وجه یا داس کم حالات او سواج وچ دی ګیلمن کله؟ او دا خو وکیل خان لالا، اغا چې سړی سوچ وکي کنه، نن سبا د پښتون زوام داسې پښتون نشته چې ګیلمن نه دی کنه. هر پښتون نن سبا د ګیلو ډک دی، د هر پښتون ګریوان دی، هر پښتون زړه د ګیلو نه ډک دی کنه. خو څوک ګیلې راوباسي وایي سپړي، څوک بیا پرې غلي دي کنه، قسمه قسمه خبرې دي. خو دا ګیلمن خو ما داسې کو چې که حقیقت را باندې وایي، په کلي کې ملګرو یو قسم مخابرې ورته وایي، داسې وړوکی غوندې د ټلیفون غوندې شی و. په هغه کې به ملګرو بنډارونه سره کول. بیا په هغه کې د هغه وخت نه زما دغه تخلص چې کوم دا ګیلمن وزیر و، نو بیا ما په دې پورې هغه جوړ کړی و کنه چې ګیلمن وزیر له چا ګیلمن نه یم، ګیلمن یم، ګیلمن له خپل نصیب نه. نه نه، په جذبه کې وایا شعر چې دی ګیلمن صاحب سمراج نه ګیلمن یو دغه اوبخه اوبخه ډېر په مازیرا سره مې شیر چې دی وخه جذبه کې وای کم ستا سټایل دی. او ته نن هغه ځکه کې ناس دی، ما ته چې کده ستا ډېر ویډیوګانې ګورم په دې فیسبوک باندې، تا ویډیوګانې چې راځي، نو ته په هغه ځای کې ناست نن ماته، او د ډیوی اورېدونکو لیدونکو ته کم ځاینه چې ته روزانه یا په دویمه په درېمه باندې لایو راځي، په خپل فیسبوک یا په خپله پاڼه باندې،
هغه ځای کې ناستې دغه تاسو نه کوم چې دا ځای دی ولې غوړه کړې خو اول تر خپل شیر وای تا چې کوم شیر وایلې اندغه مې ویل چې خپل جذبه کې وای هغه دا وکیل خان الله ما دغه ځای ځکه غوړه کړې تا ته ما اولم یادونه وکړه چې زه مسافر يم دلته کنه دی خپل رز تلاش کې راغلی یو موږ دلته داسې ځای نه لرو چې هلته کښېنو یا د چا سره خبرې وکړو یا څه کنه مسافر وي څوک وي دیږي څوک کار ته ځي څوک راځي څوک مېلمانه راځي نو په هغه ځای کې ته نه شې کولای چې لایو پروګرام وکړې بیا زما ملګری دی رضا مسعود صاحب کنه د ده موټر وی اکثر په دې کې چې نو بیا د خپل خبرې تر ولستر وګونو ورنسو کنه نو ما په دې غوړه کړې دي دا ځای چې دا ځای سیف دی کنه شیشره به سي بندي وي څوک مو ډیسټرب کوي نه خاطر باندې گاڑی کی کینے او دغه شانت اکثر لائف دغه زینہ کوي کنه مطلب اوس مونږ ته پته ولګی چې ګیلمن په گاڑی کې ولې ناشتي کنه به د نورو خلکو مطلب خپل ملګرو د ډیسټرب کول نه مطلب چری ډیسټرب نشي یغي تنگ نشي یا هغوی نو په دغه وجه باندې تاسو دغه تنه ځان نه غواړم چې په دوی په مزګو بد ولګی کوم خبره بل دا سوي دلته چې نیټم مسله لري الته کار هم نه کوي نیټ چې صحیح کار نه کوي کنه بیا دلته کمپنی کوټی دی یا موږ خپل په کرایا نیولې دي په 4500 دینار باندې هغه خدا سي کمرې نه وي وکیل خان الله خو بس صرف دومره وی چې ژوند پکې تیریږي ژوند پکې تیریږي صحیح ده ستا شیرونه ډیر خلک د دالی کی زمزمہ ته زمزمې هم کې او ما زمزمې تا تا وایل کنه چې مخکې مې کولې او دا چې تک خو شعر یادوي چې ګیله ګیله دی ولې کوله په دې پوري ما یو غلی کله او دا چې ملګری د زمزمې غوښتنه کوي بیا به هغه شي زمزمہ کوم یو بل هغه تم په پروګرام کې زمزمہ کړای ونو کستا اجازه وی وکړ پستر سترګو زه غواړم چې تاسو وو تاسو زمونږ اوریدونکو لیدونکو سره ملو کو ګیلمن پښتین ګوره پښتنو کې ډیر زیات ټیلنټ دا دی وستوري خبرونه د پدی پروګرام کې د مونږه شاعرانو ته ادیبانو ته لیکوالانو ته هنرمندانو ته آرټستانو ته سیاستدانانو ته د ټولنې کې پښتنه ټولنه کې چې چرته هم یو ټیلنټ ته په پښتنو کې هغه لګته او کجینې هغه مونږ کوشش کوو چې نړۍ ته دنیا ته وګورو ګیلمن تاسو هغه تکړه ځواني په پښتون ځواني څوک چې په ډیرو شیزونو کې مهارت لري هغه نور هغه باندې نور خبرې کوو خو تاسو زمزمہ چار دیشم وکیل خان الله سپیشل اول خوستا ډیره زیاته مننه چې ته لګیا یې په هر ځای کې چې تاسو پښتانه وی چې یعنی دوی چټینټ لري ماشاالله تاسو وخت وخت خپل پروګرام کې ملمانه کړی دي واقعا چې داسې الفاظ نشته کنه چې تاسو په وسته هم زمزمہ وا مننه زمزمین اړوان دی یو خبره کول غواړم او هغه دا چې څنګه چې تاسو ویچی په دې کې مونږ هر قسمه دا کمال د ډیوی دی ډیو غواړي ډیو د پښتنو ډیو دا بلیږي تل د پښتنو لپاره دا غي د لپاره بلیږي او چې سو پور دا ډیو بلیږي دا نن دلته وکیل خان ناشته کیږي سبا دلته بل وکیل خان ناشته خو د ډیوی کار به هم دغه ویچی پښتنو خبرو ساتي د سیمې د نړۍ نه زمزمہ کو خو کله چې تاسو را ما د خبرې رابطه نه وشو نو دا زه په ځنه یو پیجون نه پوسټونه کیدل او ما ته خلکو را لېګل ویچی د ډیو ستوري خبرونه کې د پښتنو اصل ستوري ګیلمن پښتین دی خامخا غته زی ورکړې شي بیا پتا پز ګرځم چې لکه ګیلمن مزه چرته پیدا کوم کنه نو ما په اسمان کې کته خو دې پز ما کرا کړې اوس راځو تاسو زمزمې ته نور خبرې ترې کو جار سماچار د پښتنو ډیر معنا چې زه دریا کړم پروګرام ته زمزمہ دا وکیل خان الله وای زلتا نگی لمن یم تلمانا گیلمن تلمانا گیلمن وڑ خلق را توائی چید چانا گیلمن چید چانا گیلمن وای گلا نشتا په هر لوري چازغي ازغي ماحول دے چازغي ازغي ماحول دے گلا نشتا په هر لوري چازغي ازغي ماحول دے چازغي ازغي ماحول دے پسر لا یوال تدا پښتون خوانا ګیلمن پښتون خوانا ګیلمن وړ خلک را توای چې د چانا ګیلمن چې د چانا ګیلمن وای ایزړګیا ست پښتو ست غیرت می سلام دې ست غیرت می سلام دې
یا زړګي استا پښتو ستا غیرت می سلام دے، ستا غیرت می سلام دے، پټ پټ ژاړې په ګوګل کې لخندانا گیلہ منی، لخندانا گیلہ منی، زلطانا گیلہ منی، تلمانا گیلہ منی، تلمانا گیلہ منی، وڑ خلق رات وائی چید چانا گیلہ منی، چید چانا گیلہ منی. آخری بندے وکیل خانہ لوائی گلمنا ستخیلا پٹول جوان بارازی نشی، پٹول جوان بارازی نشی، تد داسی سار خوڑلی بی وفانا گلمنی، بی وفانا گلمنی. پڈیر دران وکیل خان لالا ما زمزمی عرشی پر ایخی دی کن خدا دا ملگرو گشتنا و پا دی خاطر مالا زمزمہ در پر پڈیر بخن گوا. صحیح صحیح پوئیگو پوئیگو. تاسو ډیره مننه کوم دغه زمزمینا، او ډیر خلک دی ګوري دا وخت دی، ور ډیره ستاینه دی روانه دا لا جواب او دغه کیسې دی ټول سو نایس او ماشاء الله. ټول ګورو تمه په دواله سي سلام دی ټول لرو بر افغانانو ته. صحیح ګوره ته خو ګیلمن وزیر، ګیلمن پښتین په دې پوئیگو، خو زستا د اوریدونکو له هغه اوریدونکو لپاره دا تاسو کوم چې ګیلمن پښتین په تم ځای سره تعلق ساتي. زخو وکیل خان لالا دی شمالی وزیرستان دی رزمک ڈویژن دی تحصیل دوسلی دی اسد خیلو کلی وسیدون کایم کنا. نو دی شمالی وزیرستان یم، یعنی پشتین یم، پشتین مون کو دی خپل وزیر والا مسعود والا لجا کی دوڑ والا کی پشتین مون پشتون پختون افغان کنا، دی خاطر پشتین نو مون کارو په دی خاطر ما دغه چی زمون سر لاخر جانان منظور پشتین دغه غو نو ما هم ځان ته دغه غوړه کړ کنا پشتون. صحیح در ډیری ویډیو غانې دې مکتلې دي، او هغه کې ته چې کمی صاحب سره خبرې کې او تر کې سیمې سره تعلق ساتي، نو دا ته چیلنجونه مشکلات ته نه جوړي. دا خبرې ځکه چې دا خبر وی چې سپینې سپینې موایا کا جون کوي او وی ویني ته وبو وایا کا جون کوي. دا خو بالکل بالکل بوي. خو وکیل خان لا غا یو شاعر ورته ویل دي زمانہ اوس غیر شوی دی، وی چې جنې چې کله پوزه سروي کې نو الا پیزوان مونږ کنه، وای دا کلم نه چې کله سر وڅ کې نو بیا هلا شان مونږ، ګلاب چې کله خاورې په سر وشین دي کنه نو بیا لا نو داسې چې سړی کله د سر مال تیر شي د خپل پښتنو د حقوقو د پاره. الحمدلله مونږ داسې نه یو چې د ځان د غشتنې اده د خپل قوم د پاره مونږ د ګلاب غوندې خاورې په سر باندې او د قلم غوندې سر هم وڅو کنه. نو په دې خاطر یعنی کا وهر قسم مشکلات راځي نو ما د خپل په ځان باندې منلې دي او منم ان شاء الله چې ترڅو می ژوند وي، ترڅو می په وجود کې ساه وي، د خپل لرو برو پښتنو افغانانو د پاره باندې حق आवाज وچتوم، کچو خوشاله وي که خفه وي. اسو خوشحال وی که خپوی خو پسیما کې مور خپل رونه خوین دی اغي څه وی؟ ورونه خو چې کوم دی زما زما دوا ورونه دی، ما دی اول په سر کې هغه ته ویل دی کنه چې زه دا مبارزه کوم دغه دغه شته، نو ما تخپل ورونه یا خپل فامیل ما ته ټول ورونه ویل دی کنه. هغه چې ورته وایي په وزیر والا کې وټه پاده وای وای پاتیره چت پت سے مړ ماشه دی بنانګیا اوس د مارو شماینه. نو ماته ویل دي چې تا یو اړ دغه مبارزه ته مخ کړ، نو بیا په شا مرزا تراغي چې یا خبرې سرته ونه راسي خپل سر پکې. نو موږ د دې پروا نه کوو، نه پامل ماته دا وایي چې ته مکه ودا کړ. الحمدلله ټول ډاډ را کړی دی، بیا د دې ډیره ما په خپل مرجانې پوری ماته دغه اجازه را کړی شوی دا، او ماته وایي یاد را باندې کوي چې په خپل یاد باندې د خپل کوند ګورو یا تیمانو د خپل جوړې دلو مظلومانو د پاره هغه مچتوي د دینه د یار خبره بلند شي. ها دا خدا خبر شي خو یو ملک چې قانون وي او آئین وي، یو ملک قانون وي آئین وي اداري وي عدالتونه وي، نو بیا دغه شانتۍ आवाज ته ولو پزې دغه ادارو دروازه ول نه ټک ټکوي، لړشي او ټکوي وتا عدالت ته لړشي، دغه تاسو په دغه کې هم کیږي ولی. وکیل خان لالا چې زه خبره درته وکم، ګورا زما د کتاب په مخ باندې دا یو لیکلای دی کنه چې اویا کاله برباد شوم، دا نوم هم د دې په غور کړی دی کنه چې نور ستړی يم، نور تنگ يم، بس ستړی شوم، د ځان ته پوس کوم، بس ستړی په ژړا او په فریاد شوم، ملګرو زه کورته په جرګه ورغلم بیا مې فریاد ناوري، راتاوی په لاهور اسلام آباد شوم ملګرو کنه.
وای چې پیدا چې يم په دې ملک ما خورت پیدا نکړه بس تر د زند آباد او مرد آباد شوم ملګرو ادارې خو مونږ دروازې چکولې دي د ټوله دنیا په مونږ واده هر وخت چکوو د دې دروازې چکوو دوی ته فریاد کوو خو خلک زمونږ په فریادونو پورې خاندي خلک مونږ ته قسمه قسمه نمونه کاروي خلک مونږ ته په قسمه قسمه نظرونه ګوري خو دا به وخت هم ثابتوي او هر باشعوره پښتون کوم پښتون چې شعور لري نو دا سه پښتون پاتې نه دی نن سبا چې درد دې لای زورې دې نه دی دا مو چې کومې خبرې کوو دا واقعیا چې دی ولست ترجمانی دا د ولست د زړه خبرې کوو خو موږ ته ادارې د خلک دې د باندې ظلمونه ته وینې نه زمونږ هر ورځ ملګری باندې ان کیږي هر ورځ او سبل ورځ زمونږ ملګری مصطفی پښتون چې وزیرستان تلاړو دا غځای نه دی ولست پر یاد راوړو سوشل میډیا غته هغه دستي ونی و سم په زندان کې دی پرونی درې ورځې ریمانډ په هغه ولې کنه نو ادارې موږ ته نه کینی نه زمونږ خبره او نو اخر مونږ مجبور یو چې دا ژغ کوو دا نارې پکته کوو ادارې خو مونږ ته هیڅ لفټ نه راکوي وکیل خان لاله هیڅ بېخي بېخي په کیسه کې نه شمري هغه یو متل دی وایي پیغلې ورته ویل چې پیزوان راوړه ده ورته ویل چې پوزه درنه اوس مونږ د داسې هغه سره مخامخ شو یو تاسو دغه وایي دغه وجه چې تاسو زه غواړم چې تاسو سره په ډېر لایټ موډ کې خبرې اترې وکړم وزیرستان کې ژوند کړو خو بیا ځنې خبرې داسې دي چې خامخا وزیرستان کې زیګیدلې الته د خړپوسی کړي دي ژوند کړي کډواله ژوند هم کړي دا د کډواله ژوند خو ما خپل شخصي نه دی کړي خو بیا نور چې څومره زمونږ وزیرستان یې ولستې دا ټول کډوال شوې دي د کډواله ژوند کړي مونږ تقریبا صرف به او کډرې میاشتې خپل ځای نه به ځای شوی وو کډوال شوی وو خو بیا په هغه وخت کې زه مسافر وم دلته بهرین کې څومره مودې نه ته بهرې د وطن زما دوا کال یو د می میاشتې وشولې په بحرین کې او په بحرین دین روان دي سعودي کې ویل ته څومره وخت تیر کړی سعودي کې مې زما په خیال درې کال کې فدري کال تیر کړی خبرې تر نورې هم کو غواړم چې ستانه زمونه استا شي نه هم ورما سره تا اورې دا وخت ګل منسه د خپل کتاب دا یو غزل بدر ته وایم وکیل خان نه لوای چې د هر ځای مسلمانې زما زړه زما ځانې چې د هر ځای مسلمانې زما زړه زما ځانې مسلمان څو چې انسانې ما ته ګرانې قدردانې خو دا یو خبره زدلره زما کمکل وروره خو دا یو خبره زدلره زما کمکل وروره ته پښتون خان کا پټانې خو په خټه د افغانې خو دا یو خبره زدلره زما کمکل وروره ته پښتون خان کا پټانې خو په خټه دا افغانې په دنیا کې هر یو چیز تر خپل حد کې متي په دنیا کې هر یو چیز تر خپل حد کې متي دا یو پښتون خواره ته چې هر شي نه ارزانه ځان پتش شاباسي وژني ځان پتش شاباسي ځان پتش شاباسي او ځان پتش شاباسي وژني نور لدې هم خبر نه چې د سر سړای دي چوک ته او په کومه لار رواني اے پښتون لا دمه تر دې دمه په لړ ځانې هم قاتلې هم مقتولې په خپل ځان پورې حیرانې او اچ تل دلر او بر د یوالې سندرې وای اچ تل دلر او د یوالې سندرې وای رښتیا وای ته هغه دا ستخیلو ګلمانی ډیر کولی او ډیر خلک د خوخي د ګیلمن صاحب ډیر خلک د سر مینه کوي دا زړونه څنګه ګټي دي پر زړونه باندې بچای څنګه کې لګي د خلکو مطلب دا دی چې ډیر خلک د سر مینه کوي او د ځینې کمنټونو کې وینم بس وی لوف یو لوف یو دا ټول مینه را محبت ته او ستا ستاینه دا څه جادو دی کړی هغه شاعر خبر وي څه جادو دی کړی وي چې سره درانه وړه هغه شان دي کیسه څه جادو دی کړی په کومو زړونو وکیل خان لالا زمون ولس پښتانه ټول د مینې وږي یو کنه ټول غواړو چې یو بل ته مینه ورکو محبت ورکو او کار اختیار باندې وای په مخ خپل پښتانه دومره ګران دي کنه کده لر دي کده بر دي هیڅ فرق ماته پکې نشته زبردست وای دا ونه ک ماته ډیر داسې پښتانه دي چې په پاڼه کې په پیچ کې په سیاسي خو یعنی زمون ما سره نظریاتي اختلاف لري کنه ماته ډیر بدر ډیر کنځلې وای دي کنه بیا هم ما په جار ګولا جار د زړه سره په دې باندې ما جواب ورکړی دي کنه ځکه چې پښتانه ټول پښتانه زغ د خپل ځان غنم خپل ورونه غنم کله کله په شیرونو کې راشم په دې هغه کې چې یعنی
دا سه شیر وای ما چې چین چنګ چنګ د مبارک شاو یا دا سه ټوکی موکی پر وکم ما چې نه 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 چین چنګ چنګ ولا کیسه سره ځکه دا دا اوس په دې مې پوي کا دا چین چنګ چنګ ولا کیسه سره ده دې باندې مې پوي کا دا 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 سه وا دا سه چې دا دی هغه په هغه پورې نه ورته ویلی و کنه دا دی د چینیانو سره زموږ په هغه کې ډېرې رشتې حساب کتاب پورې لاندې ما هغه کې روان و نو ما په دې خاطر دا شعر ویلی و په ټوکو ټکالو کې کنه چې یعنی ګل خانه د دې دوست هیواد زمون د مبارک شه چینیون د مبارک شه اوس پرستی په شپې خورا چین چنګ چنګ د مبارک شه ګل خانه د دې دوست هیواد زمون د مبارک شه چینیون د مبارک شه لکه دوی خو قسمه قسمه خوراکونه حساب په دې پورې م ډېرې هغه ویری د خو هغه زنه غواړم چې په دې پروګرام کې وایم په دې خاطر چې هغه زما د خپل پیج زما د خپل هغه سره هغه لري نو نه غواړم دلته چې څوک زما پویګو تاسو په خبره باندې پویګو تا ګوره خبرې خو چې کم دې هر څوک پولیس خو چې په ټول برابر خبرې نو اګی لمن پښتن کې لګیا دي دا وخت کنه ګوره په ټول برابر زکر خان الا زکر خان الا واقعن چې زو دا ټوکی پورې کومه کنه چې ګل خان دی یا څه دی یا څه دی کنه چې یعنی دوی د خپل تاریخ نه نه خبره دي دوی په مغزو کې پیچکاری لګول شوی دا د دروغو تاریخونه د دوی په مغزو کې نه نه وتل شوی دي کنه خو ما د هر پښتون ګوره ما زه دا د لارو برو پښتنو په منځ کې اکثر دا هغه دی چې ډیر په احساساتو په جذباتو کې خلک راشي یو بل ته ډیر بد رد یعنی د خور د مور د کنځلو پورې خبره راشي وکیل خان لاله کنه نو ما هغه تم هغه لیکل و چې یعنی څنګه پښتون یې غیرت نه لري کې غور نه لري چې د بل خور مور یادوي نو خپل خور نه لري کنه نو هر سړی چې بچ چاته وي اول دی په خپل ګریوان کې ګوري مې ټول خويندې مېندې لرو درا نه خلک یو پښتانه یو په مینا مړی یو د یو بل دی دی مینې وږي یو نو په کار د چې سړی مبارزه کوي شیر وایي داسې شیر وایي چې د چا شخصي عزت ته د چا خور مور ته یا د چا کام ته سپکاوی پکې و نه کړو نور د لایل ویل یا مبارزه کول دی هر سړی حق دی په یو بل باندې تنقید دی یو بل د نظریاتو سره اختلافات دا د هر سړی کار دی خو لرو برو پښتنو ته دلته زه لاسم جوړا کوم ستا په دې پروګرام کې چې د خويندو مندو د کنځلو نه راتیر شي یو بل ته مینه ورکوي تنقید د هر سړی حق دی واقعیا په یو بل تنقید وکړي خو په خپل منځ کې یو بل ته مینه محبت ورکړي په خبره سره پوه شي زه د وزیرستان یم په وزیرستان کې به واقعیا شوي وي زه به یې وینم کنه چې ظلم را سره شوی دی زه به پر یاد کوم خو لاندې په میډیا به په پرګنډا خپاره وي چې دا زموږ زه دا ستا په دې هغه کې زیادونه کوم چې د پاکستان میډیا چې څومره زموږ د دغو ادارو یا د دغو خلکو زموږ په قتل عام په بربادي کې کردار دی یو په دوه د پاکستان د میډیا کردار دی په دې کې ځکه چې حالت زموږ سره ظلم وشي جبر وشي پرون په سپیروام کې هغه ټارګټ کیلینګ واقعیا دوه ورونه په یو کور کې دانه وځلې دي او ټارګټ کیلینګ چې هغه شو هغه پاکستاني په وجو خاطر اوس دوی لاندې په پرګاندې کوي چې دا خو ترهاګر و مونږ غشت کوو دا کو یالان کې په کور کې دانه د یوې مور دوا بچیان شهیدان کړي دي زموږ د دې نه زړه سو دي کنه چې تاسو راشي زموږ حالات ووینئ زما د مردان د پېښور د سوات د بل ځای وروره چې ته زما د حال نه خبر نه یې زه چغې ناره شوړې پر یاد کوم چې زما سره ظلم شوی دی ته په ما پورې خان دی ولې اما ته الټه کنځلې ولې که اما ته جنډ غدار ولې وای راشه وروره زما له حاله ځان خبر کړه کوم ملاتړ نشي کولای زما خور مور ته کنځلې مکه واغه زموږ ډاکټر صاحب وزیر صاحب ورته وای وای وخت چې کله راشي لکه مار به ګندم شونډې چا مو د پیغلو په وربل پورې خندلې دي کنه مته خپل مختلف ډېر زیاته ګیله سړی ته ورځي وکیل خان لالا کنه چې موږ په څه یو زموږ پرې د تور مينو دکې دی او تاسو د باندې چا پیرا باندې لګوي کوم پرې نو زما دا خواسته چې اختلافات دا خبره راځي خو د یو بل خور مو ما کن زې مینا محبت کوي صحیح مینا محبت اس څه در باندې چې دغه ویني یو بل تر خلک کنځلې کوي ته مسافر هم یغه وی مسافر د وطن پس مزل چې دغه شان شیونه هم دي کنه او وی بیا د سړی چې مسافر شیم د خپل خلکو سره ډیره زیاته مینه هم وی او ډیر په ګران هم وی ته چې دا ویني دی یو بل ته کنځلې کوي بدره دی وی جګړه کوي څه در باندې تیریږي ګلمن سره دا ګلې دی نور څه واکې کنه دومره زیات بوج مې په مغزو باندې کنه که زموږ بر افغانستان ګوره ترنن تاریخ ما دا نه دی ویلي چې وزیرستان یا افغانستان یا څه ما ته ټول که افغانستان دی په وزیرستان نه راته ګران دی که پښتونخوا ده په وزیرستان نه راته ګران ده بیخي زه د خپل او کابل افغانستان دونه زیات راته ګران دی وکیل خان لاله لیدلی مې هم نه دي کنه چې په خپل وطن نه په خپل وزیرستان نه هم ډیر زیات په ما ګران دي ځکه چې ټول پښتانه دي کابل د پښتنو کور دی لوی کور مو دی افغانستان کنه نو زه هغه ورونه ته دا وایم کوم په یورپ کې دی په یو ځای بل ځای کې ناست کنه یو بل ته کنځلې یا بدرد وایل دا مکه وی ګوره
وای به کور شي چې څوک په بدرکو پسې ګرځي درانه خلک سپکیږي چې په سپکو پسې ګرځي کستا له جس پکا واستا خبره سپکی وي ته یو چاته د فور مور کنځل کوي نو ورور ته به د کام ترجمانی یا د کام یو والی یا د کام راټولول څنګه وکی چې ته دومره د یوې خبرې د برداشت نه ما تا ته خپل موبایل چې ما ته په پیچ کې په ورځ کې په سوونو کنځل راځي خو زه یې په خندا یا په جار ګوله جواب ورکوم کنه چې خیر دی خیر دی تا ته ولې کنځلې کوي تا ته ولې کنځلې کوي څه چل ما ته په دې خاطر کې وی چې تا ما وینې نه کنه د خپل قوم لپاره د خپل خلکو لپاره ژغ پورته کوم او اکثر د خلکو په ما دغه تنقید دی کنه چې ته د افغانستان د خلکو سره هغه ولې کوي ځکه ما دلته یادونه هم درته وکړه چې افغانستان زما کور دی زما وطن دی زه خپل ځان ګڼم د سر او مال مې هم ترې زار په دې ځنه د چا نه ډارېږم نه د چا په دغه کې راځم کنه موږ د چا په هغه کې نه راځو موږ غواړو چې لر او بر پښتانه سره یو شي زما خپل کوشش دی هر شاعر دغه کوشش دی هر شاعر سړی دغه مزاج دغه فکر لري چې لر او بر پښتانه سره یو شي سره یو لاس یو موټی شي نو په هغه ورځ وکیل خان لاله تا به د امنی بدمختی ختم دي کنه چې موږ کله سره یو شو خپل یاد وی وای راته دا خو بس موږ به لږ بار سره راغلی خدا سرنمای چې درته وایم دا و چې د دواړو حجتمن يم یو مزړه دی بل مزان دی کګران وزیرستان دی او کګران افغانستان دی کلر دی او قبر دی ورونو یو پښتونستان دی یو ننګ یو مو پښتو یو مو ریوا یو مو یمان دی خو نن په اشارو د بل خپل سر پکانو ولو لر بر پکانو ولو بر لر پکانو ولو چې ز پښتون يم ته پښتوني راشه چې یو ځای شوټینګ لاس د ورور را کړ په خلاص چې یو ځای شو کزوم مرور تر جرګاش چې یو ځای شو چې زه شم درته ګل ته مې به وراشه چې یو ځای شو تر څو به پنه حق تو یو د یو بل وینا جوړ شوی سوداګر یو خرڅو د یو بل وینا دا ډیر وځ دی وکیل خان لالا اوس لګرا نه شو يم دا ما په سعودي کې ویلای وو صحیح باندې څلور کاله مخکې ما په سعودي عرب کې دا نه زمینه دا تاسو په سعودي عرب کې ویلو شاعرۍ هغه مزاج بدل شوی دی کو کتی شي ګوره تا به ما به مخکې زمزمي هم کولې ټوکی به مم ډیر کولې اوس چې خپل سیمې ته خپل حالات ته ګورم نو دردوي مې د شاعرۍ هغه پوهان وایي چې شاعرۍ او د خصوصا د پښتو ادب چې کوم هغه مزاج دی هغه بدل شوی دی حالاتو له وجې ځکه چې طوفان منظرخیل هم د وزیرستان د په پېښور کې ژوند کوي هغه هم وي پښتون یما افغان یما سیالي را سره وو زما ډېر ملګری دی بالکل منظرخیل چې کوم دی نو دا را تو آیا د حالاتو دغه د سیمې حالاتو ستا د ستا په شاعرۍ باندې اثر کړی دی ستا په لیک باندې اثر کړی دی هغه اغېزمنه کړی دی یو سره نور پکې خوال راغلی زیات سب څه اثر پېښته یاره هغه خبره درته وکړم وکیل خان لاله غټ اثر خو دا زما په خپل اول هغه باندې کنه چې یعنی مونږ دغه لارې ته مجبور کړو دا کومه شاعري چې نن سبا زه کوم کني زمونږ داس دونه ژور فکر یا دونه لوړ خیال مونږ نه وکنه خو بیا چې حالات مو ولیدل حالات داسې ځای ته راوستو چې کله کله سړی شرمېږي هم کنه نن سبا وګوره خلک په یو لیول کې بیا کته داسې شاعري وکي نور خو یا زما په دې نن سبا انقلابي شاعري یا په دې خپل مزاحمتي شاعري چې کومه زه کوم مزاحمت کوم یو واقعیا وشي زه دستي فل بدیا شعر ورپورې جوړ کوم مزاحمت وکم هغه خبره را وزیرستان وکیل خان لا دومره زیات ژور دی ادب دی غسر آشنا نه دی په ساده کلیواله لا ډیر خپوی دی نو په دې خاطر زما په شاعری دا سه اثر نه دی ورځولای ځکه چې څومره اوس نن سبا حالات کړکې چنکیږي بربادیږي هغه کیږي دومره زمونږ د مازغه هغه ور سره یعنی دا سه شی به هیڅ سړی حق حیران شي چې خدای اوس دی چا په وینو دی چا په درد دی چا په ظلم باندې زغه ظلم علیکم شیر ولیکم یعنی کومه یو به مناسبه وي دا یو هغه ځمنتیا ده ځکه چې کابل هم په وینو شور وي وزیرستان هم په وینو شور وي پېښور هم په وینو شور وي نو سړی حق حیران شي تاسو خبره په دې هغه سر په سړی لري وي کنه چې هغه ډایرکټ فل بدیا ذهن می بشي سره ګډ وټس ځکه دومره زیات درد راځي تا اول موبایل چې په سفر کې خلک ډیر ضروري دي د خپل خلکو سره نو دا یو اثر دی نور دا سي اثر نه ایز نه په هغه صحیح صحیح خبر اتر ډیر کول سره غواړم اوس په پروګرام کې لشل منټه شته نور خبرې هم پاتې دي خو زه غواړم ته نه ډیر ستانه زمونه ورما ځکه ستانه زمونه او بیا ستا
هغه ټوکی وی ډیره مشهور دي کنه ته چې کوم ټوکی کې او په ټوکو ټوکو کې چې کوم نه نو خلک پوهه بیا په ساده ساده ټوکی خبرې کې دا ټوکی او دا هم چې کوم نه دار چا کار نه کوم نه نو خلک خلک خاندې هم او خلک د سره جاړي هم او خلک ته چې کوم نه نو مسجونه هم ورکه ډیر سيزونه ډیر ډیر واګي دي راټینګ کړی دي کنه نو خدا را تو آیا چې دا سیس تاسو چې کوم ټوکی کوي او کوم نشه را سره هغه شانتي کنه هغه ټوکی خو موږ داسې وی وکیل خان الله چې هغه په فل بدیا لیول کې کنه چې یعنی ډایرکټ ډایرکټ داسې یو خبره مثال نه ورکه خیر دا غی لکه اوس رستو کې چې کوم ټوکی تا کړی دی کنه دا زما ملګری ته وای ما کنه رضا می سود سر ته چنن خو دا خبره ډیره ما شوې ده په سوشل میډیا کې څو وای په دې باندې لګ داسې ټوکی ونه کو په خپل وزیرستاني لاجا کې کنه نو لکه هغه دل دغه چې بیرین تر غلم دا مسافر هغه ډیر خوري وکیل خان الله د ټولو مسافر ورونو نه په بخښنه باندې کنه دال ډیر نو ما ځکه چې په خاولو کې ډیر استنده نه مې مازی او په واچې چې کله پوسی بس بیا غوړی او پیاز هغه ور هغه کې بیا اسانه باندې پخې کې دغه وځه پوره یو بل بیا هغه ویل چې سره مې ډیر په وزیروالا کې چې سره مې رټړ دا یار گاہی جوار وې گا دال دی خدای تا وکسا بیا دال دی خدا په وزیروالا کې و کنه چې خالي و د ویبرې ځخونه دي د کولې کې ساده غژ به تاون ساده ایمې ځان دی ولې کې ساده لکه چې څنګه یې جاری په مال شاه دال دی خدای تا وکړه بیا دال دی په وزیروالا کې چې زکلا ستړای شو نه چې زکلا تنگ شې سختې بلا دی راته لور شو دی عربه نه کلا کیز و منه ما ته لور شو خالي میج نه دلا په اړه و دی را دال دی خدای تا وکړه بیا دال دی چې میز یو مشران دی ولای چې د دالغې باد کې ته وزن استړای و دی دالو مکمل غې باد کې دای داس مړو وای چې ما کا داس تا ځا دال نه وای تا وځه دال نه څه او اکل خان وای په ساو دال شو په جما میز غش کیڑے په خاکړه کلا دی یش غش او کلام چرګې چې په خاکړه خو په بیرین شو قسم دو په جما دال نه وای تا وځه بیا دال نه داس دې پسې یو ټوکا بل چا جوړ کړی وو هغه داسې ویلې وی مسافر یم او مسافر هغه ډېر زیات غوسه شوی وای چې ته مسافر وو کنه هغه وتی چې مسافر وی مسافر دار چانه خو غواړه هغه اوس کله هغه واغوندل وی چې مسافر کنه نو تاسو وای چې کاسو دی وجه هم خو دل او بخنه سره مویل چې په اسانه باندې پخې یو نو دغه وجه ده نو بیا دال دی مسافر جون کوي چې کم دی نو نور د کورن نورو غړو لپاره قرباني ورکوي خدای راته وایي ته کار سکے په بحرین کې څه کار کې زه په بهرن کې ډرایوینګ کوم وکیل خان لا ډرایوري کوم غټ گاډي چلوم کنه ول دلته په کمپنۍ کې هم بیا اوس می ویزا آزاد کړم لکه خپل مرزي د کمپنۍ سره چې بیا به دیغو دي اصول مطابق چرګي لکه سرکاري نوکر مثال داسي خو اوس می داسې کړل چې اوس می ویزا آزاد ولګول لکه زه اوس کولای شم چې ملګرو ته لاړ شم په چکر لاړ شم سعودي ته لاړ شم دبي ته لاړ شم کابل ته لاړ شم پښتون هته په خپل مخه زه هر چیرې تللی شم کنه اول د دوی د هغه لاندې هم په دوه کالو کې به دوه میاشتې چوټي رخصتي دوی درکوله چې ته وطن ته لاړ شي دوه کالو کې دوه میاشتې رخصتي نور بیا د کمپنۍ د هغه نه نشې تللی کنه داسې ایمرجنسی حالات راشي په هغه کې لاس پنځه لاس ورځې رخصتي ورکوي خو ما بیا نه غوښتل ځکه چې زما ډېر ملګري دي دوبۍ ته ملګري راشي وایي چې راشه بلنه راکړي خو زه د کمپنۍ مجبور وم ما ته اجازه نه راکوله داسې سعودي ملګرو غوښتنه کول نو اوس مې انشاءالله ځان ورته دې کمپنۍ دې بند نه را خلاص کړو اوس به په ټولو ملګرو کې خیر چکر لګوو هم د دوبۍ هم د کابل هم د سعودي عرب کنه پاتې کوم اوس خپل کور وزیرستان کې دی هلته کوم داسې جوړ صحیح او سمره پښتني دغه ته بحرین کې ډیر دي نو څه کارونه کوي بحرین کې اکثر وزیرستانیان ډیر دي او ماشاالله خو وزیرستانیانو کې بیا مسعود قبایل چې کوم دي دغه ډیر دي او ماشاالله ډیر خوندور کاروبار لري د دې وطن پاسپورتونه دي د دوی سره د بحرین خپل نیشنل ټیم ورکړي دي کنه دوی دلته فامیلونه لري خپل لکه څنګه چې په وزیرستان کې ژوند کوي داسې دوی فامیلونه او دوی په پولیسو کې په فوج کې په شرطو کې پداخ هغه کې کنه دوی بارکې شوی دي ډیر هیڅ نو کړل لري ماشاالله او پښتانه ډیر زیات دي که سوچ وکم ډیر زیات پښتانه د مردان د پېښور د سواد د وزیرستان د ټولو منطقو پښتانه دلته ژوند کوي او صرف د آزاد افغانستان د بر افغانستان خلک نشته په دې خاطر چې دلته هغه سفارتخانه نه لري خو اوس دا څو ورځې درمخه خبره روانه و خو
اوسه یا کار شروع شوی نه صحیح خپل سره زیرا زی خپل کې ویني راوینه ملګری ویني تاسو چې څنګه خبره کوي غم خادي بالکل بالکل ماغه د کلی غوندې هر وخت د یو بل ډیری ته جو کا په اختر وو کا د غسی وو کنه ما په اختر کې وا ویډیو هم جوړو موږ لکه په کلی کې د یو بل په ډیرا ګرځو مې وی خو ته کې د یو بل په کوټه کې خوراکونه کو لکه به خیا غه د کلی ما هولم جوړ کړی چې څه په کلی کې داسې پیخه وشي دلته شنو فاتحې ته پښتو ته کنه دا ټول رواج رسم دلته هم شته ماشاءالله پښتانه ډېر مینهناک خلک دي ما اولم خبره درته وکړه یعنی دوی په یو وطن کې خپل رواجی ناست پاست نه ده کړی ها صحیح ده ډېر ډېر خلک نن تاسو نه کوي د ګیلمن نه تاسو کې د سره د کوم ملک پاسپورت ده زما سره د پاکستان پاسپورت په پاکستان پاسپورت نه پوهیږم دا تاسو لیکوي خو بیا هم تاسو نه دا تاسو کول غوښتل مطلب تاسو د سره د پاکستان پاسپورت ده او دا تا بار بار دغه خلک دا وای چې یعنی افغانستان افغانستان یا پی ټی ایم سپورټ کوي او تلای د پاکستان په پاسپورت غو بل ورځ ما په لای پیډیو کې امر ته وای مالګوره د پاسپورت د شخصیت د ملک دا خو دا سینه دی کنه چې د چا شخصي دی یا د چا غدي خو بیا هم کتا سي دا وای چې یعنی د خپل ولست لپاره مبارزه کوي د پاسپورت یا څه مال چې هر شي زر تکید هم دا دروخت د خپل کام سره قداری نشم کولای د خپل کام خبره به زه خامخا کوم کا پاسپورت مې نکم نه وی کزه په هر ځای کې هم د خپل کوم خبره نه پریږدم کنه پاسپورت معمولی خبره ده د دې ملک پاسپورتونه د ډیرو خلکو سره دي صحیح ډیرو خلکو سره دي غواړو خبره هم کو نظمونه ډیر زیات د فرمایش کیږي د نظمونو وی نظمونه ته وره د شاعری ته وره نو سس سره ته وره نظم غزل شاعری خو شاعری کې خو زکه غدر ته وایم په دې هغه پوری باز ته وایم وای په قربانایو دي د شرف اسادنه ما دا کړه په قربانایو د شرف اسادنه ما دا کړه پښتون هو آیا چې چا دې شکر یاد اکړه او مشر امام دی نور وا لاړ دی په اول دوم سب کې چا چې وژلای هغه د جنازه ادا کړه او پرون بازار کې بادار خپل زوی ته قلم واخیستو پرون بازار کې بادار خپل زوی ته قلم واخیستو زما بچی ته د لوګو ته ما چا دا کړه او زما ګوجرا کور مدرسه جماعت ټول کندر کړل زما ګوجرا کور مدرسه جماعت ټول کندر کړل د پر په خار کې ځان ته خجګه بنگلا دا کړه او پتا تعلیم وکړو بلار ځکه په دفتر کې نه سی ما ګلمن ته بلار د بار ملک ویزا دا یو زل بیا د اخیری شی بیا وای پتا تعلیم وکړو بلار ځکه په دفتر کې نه سی ما ګلمن ته بلار د بار ملک ویزا دا کړه ځکه چې مونږ خو پښتانه یو وکیل خانه لمون خو د تعلیم نه د ترقی د کارونو نه ډیر لره ساتل شوی زمون په خپل ما دنیا ته باندې دوی قابض دي دغه خلک قربان دي قابض دي کنه نو په دې کاني پښتونخوا وطن د سرو او سپینو ډک وطن دی کچیر مونږ په خپل وطن خپل خاور خپل اختیار درلودل نو نن به زه په وزیرستان کې په خپل کور کې په دفتر کې ناس وای نکلم میکولای خلکو ته به میکارونه نشته تقسیم ولاړ او نګنه دې کړه خپل خپل هم ګناره مونږه غلې خډې رکو ګیره من سیو او نګنه چې تعلیم مونږ نه کوو سبق ته مونږ پام نه کوو او دغه شانتي خپل خپل چې خپل خبره درته وکړم وکیل خان ته به اوس ما ته ګوري ته به یو کده ګیره من داسې د لسم پاس ته ګوره زه په اول ټولګي کې ما درس د کوو په سکول کې په اول ټولګي کې هم چې زه دویم ټولګي ته یعنی تلاله ما پاس کېدلم په دغه وخت کې زمونږ په کلی جنگ وشو جنگ وشو دومره سره جنگ وشو زمونږ په خپل کور د مټرو ګولې حساب کتاب راو غرزد بیا هغه وخت نه چې مونږ په منډو لاړو بل ځای ته په منډو لاړو کنه تور سر ټول نار کځي هر څوک په منډو دي چا بچیان پاتې او چا ور سره راځست یعنی مونږ څنګه تعلیم وکړو په هغه وخت نه زمانه تعلیم پاتې شو کنه ما اول ټولګي تراول ټولګي پورې تعلیم کړی دي سر چې دویم ټولګي ته تلم د جنگ د لاس هر شي پاتې شو زمونږ خپل ګنا نشته په مونږ داسې پالیسي داسې خلک راغلي دي چې اکثر په وطن کې چې کوم سکولونه دي په دې کې به اکثر دغه خلکو په وینا دغه مشرانو چې چاته سکولونه ورکړي دغه به غواو زی په کې تړلې یا بچا ملمانو ته به چکو نه ځنه کېم کړ یعنی غشتل چې دغه خلک په کیارو کې دغه صفات شي تعلیم پر مختګ مون چې زمونږ غلطي نشته او نه یې مانو په ژوند که زمونږ نه غلطي شوی هم خلکو کوشش را باندې کړی دي زمونږ په ذهنونو یې کار زه غواړم چې هغه ټیک شي داغه نه پس بلکې دا ریټ شو سم مساله پکې راغله انټرنیټ کې دغه غونټه زماره طرف پښتون دا ځکه چې ټایم ډیر وشي کله نو فیسبوک هم په شک کې پریوځي دا سره واندې نو هغه ای زرم غم شو دا سره واندې پتا سو وای چې تاسو په سیمه کې حالات سین او داغه د وژن تاسو سره دغه چې په بحرین او سعودي کې کم پښتانه تاسو ویني زیاتره
هغه څنګه دی تعلیمونه کړی سبقونه ویلي دي کنه دی ویلي او تا خو بهرن ذکر وکړو چې خلک په خو خوستاس کلیوال په خو پوسټونو نو کړون دي غلطه اکثر خلک دلته چې څومره مسافر دي کدوی په تعلیم په پنو کرو باندې لګیدلی هم دي خو دوی تعلیمونه نه لري یو داسې هغه نشته کنه چې سړی وایي چې ډیر تعلیم یافته دي یعنی چې څومره مسافر دلته ګوري ټول د بی تعلیمې د وجې او بیا که پښتون سړی تعلیم و هم کی په پاکستان کې دته هیڅ نو کاری هیڅ داسې هغه نور پلاس کی او سی ول سپین سپین را باندې وایي د منیر غوندې بیا چې تعلیم ډیر و هم کی چې د چا بوټ چاټي د چا بوټ پالشي نه کوي تر هغه ته نو کری نش پیدا کوي د خپل پښتنو په سر به سودا کوي بیا به چوکې ته رسیږي لنډه دا سوي داسې تعلیم څه معنی چې د خپل کام مستقبل دی پکې در بدر شي برباد شي نو کته په درې سوه د سرو زرو چوکې باندې کینی نو څه پیدا صحیح کریم وزیر صاحب دی کریم وزیر صاحب وی هغه ما خو ستاسو دغه نظم نه دی اوریدلې وی دا وی دا په خامه خو وایا هغه وی د چرګو نظم په اساس شی دی په پته نه پوهیږي نه نه دا چې د هغه وزیر اعظم صاحب وویل کنه چې چرګ پرمونه به جوړ کو بیا به داسې خلک پر مخته او خدا عمران خان صاحب هغه مزاحیه خبره وا هغه مزاحیه شعر وو کنه دا تنزی او کنه دا ټوکو ټکلو په وی وای خیر دی او څه په باندې مونږ به تو وای دا خیر دی چرګه موږ ټول چرګان ساتي دي صحیح ده نور دې داسې کوم کوم شیزونه دي چې هغې ته چې کوم نه داسې زه غواړم چې داسې لنډن چې کوم ته ویلی شي هغه هغه راته ووایي خیر دی که نه خو داسې په داسې لکه څنګه د چرګو ذکر دی وکړو داسې نور حالات چې تر وطن ویني سیمې حالات ویني په هغې باندې اکثر دغه شاعران لیکونه کوي که نه او تا پې هم کړي دي نو ډېر زیات فرمایشونه چې کوم ما کوم اوریدلې کوم داسې دي چې هغه مونږ نه شو ویلو نه خو مونږ نه زیات هغه نه کوو ما یې وایه ما یې وایه توایا هغه دای په خپل پروګرامونو کې در توایا نزیب لالا دی ګوري نزیب لالا د شنغر نه ګوري او نزیب لالا هم پروستو کې چې کم دی وته وایو د مونږ هم ډیر ګیله من دي او نزیب لالا او لالا خپل والا سي سلام او نزیب لالا چې یاره خو خدای دې ډیر زیات عمر ورلور کې خدای دې ځوان ځوان کې زمون دې د زوره دل کوم د پاره هغه زلمه دی هغه نزیب لالا زلمه سړی دی کنه نزیب نزیب لالا نزیب لالا خیر مشر دغه ته دا اسماعیل شاهد صاحب خبره وی چې د شپې ته لره کې کر شپې ته کال سړی هم دیرش کال پاتې شي صحیح مال کا زغلا چوم نزیب لالا خو ډیر لوی شخصیت دی نه نه بهشکه صحیح خبره دې وسره کیږي نا خبر مې نه دی ورسره شوی خو هغه کردار هغه د کوم د کام د پر حالې ځلې هغه لکه خبره او لکه ملغلره او لکه هر شي ته هیڅ صورت روان دی جیل نه راخلا شي او بالکل بالکل حقیقت خبر نزیب لالا خو بس چې داسې مشران څو نورم پیدا کو داسې سړی داسې خلک نو ان شاء الله چې لاند نه یو مونږ لره نه یو د خپل منزل نه کنه لره نه یو او صرف د شعور ضرورت دی کنه په ذهنونو کار کول دي چې خلک په دې و پوي او چې و ورور ته څو کې ز څو کېم دا دا لو بچ دا دا حساب څه دی دا جنگ به څنګه ختمو دا خپل قوم به څنګه د دې تیارونه راو بس جنگ به څنګه ختمو نه جنگ به څنګه اس ګیله من سب جنگ به څنګه ختمو دا یو ځل بیا وایي جنگ به څنګه ختمو ګور وکیل خان لالا په دې کې د شعور ضرورت دی زمون خلکو ته د تعلیم کول د پرمختګ کول خو د شعور زیات ضرورت دی په دې خاطر چې مونږ ته خلک دوکې را کوي چې د ملا په جامه کې را کوي چې د طالب په جامه کې را کوي چې د استاد یعنی یو جامه د صفات نه شو چې زمون پښتانه پکې ونه غوړي دل کنه نو دې ته د شعور داسې ضرورت دی چې ته دا پیژنې چې اوس ما په شیر کې دا ونه وکړه چې ځان په تر شبا سي وژنه نور لدینه خبر نه چې د سر سړای دي چوپ ته په کومه لار روانه مونږ ته د دې شعور په کار دی چې ودرېګا اسلام څه وایي انسانیت څه وایي دا سړی څوک دی چې زه د په خوله ځمه یا زه د په خوله دا کار کوم مونږ ټول په خپل منځ کې ورور وژنه ورور وژنه روانه که په مونږ کې شعور راشي په هغه ورځ جنگ ختم بس د ذهنونو جوړول دي نه نه اسې ګیله من صاحب زه دا تاسو کوم دا ډیر خدای تاسو په ډیرو خلکو په ذهن کې راځي ته وایي چې ما دویم ټولګي پورې سبق ویل دي ته څومره چې کومه خبره کې دا سي یو میچي ورکه تعلیم یافته
څنګه خبرې کوي هغه شانت خبرې کوي. خو بله کیسه دا تاسو کول غواړم، دا شعور به کله راځي؟ هغه پښتو متل دی کنه، وي هوښیار سړی په موګی باندې یو پیر ډغه راوي، بار بار نه وي، مطلب چې کم نو انسان نو بیا بیا ولې دا بار بار دا شعور ریپیټ کوي؟ په مونږ وکیل خان لاله داسې پالش سه شوي دي کنه چې په پېښور کې به پېښه وشوه یا په مردان کې به پېښه وشوه، هغه ته به دوی په وزیرستان کې په یو ځای بل ځای کې کسان کېنولي او هغه به وویل چې دا مونږ وکړو دا مونږ وکړو. دی هغو پښتنو اعتبار یې راواخیست، هغو پښتنو ته یې مونږ سترګو ته داسې ورمخته کړو چې دا خو بېخي انسانان نه دي، جاهله دي. بیا چې کله د هغې وار تېر شو نو بیا په مونږ پسې راغلل، ټوپکې وو، هلیکاپټرې وو، شیان یې راته سم کړل. په مونږ چې آپریشن کوو نو لاندې پښتنو به ویل چې ښه دی مکه چې په دغه خوا یې ورختم کړو، کنه چې کوم شعور نه درلوده. نو په دې خاطر اوس دوی نه پوهېږي کنه، لوبه ټوله یو کس روانه کړې ده کنه، خو صرف نومونه قسمه قسمه ورته اړوي را اړوي، کله یو ځای ځپي، کله بل ځای ځپي، په یو وار مو نه ځپي. بس چې د وزیرستان وار تیر شي، د سوات وار راشي، چې د سوات وار تیر شي، د باجوړو وار چې هغه تیر شي، بیا د پېښور وار، داسې په نمبر مو ځپي. موږ ټول په یو لاس نه راوچتیو، که ټول یو لاس لکه باچا خان بابا به شي ویل چې ماته پنجابیانو او نورو قومونو دونه غدار نه دي ویلي لکه څومره چې خپل پښتنو راته ویلي دي. دا هغو سره خو صرف 2% د پښتانه ولاړو، نور خو ټول دي دشمنانو یا د نورو خلکو په لشکرو کې ولاړ. یعنی زموږ پښتانه دا دي چې خپل ظلم نور باندې کېږي، اکثر خلک د بل په غم نه دردېږي. که نن زما په غم دغه خلک دردېدلی، زما سره یو لاس یو موټی ولاړ وای، ما ته به چا د غدارې پیغور راکولی، په ما به چا د ایجنټ افلګولی. خو ټول دغه پښتانه ماته لګیا دي راته وایي چې غدار یو ایجنټ یو دای و دای. اوس زه بېخي دا مبل وطني کوم هم نه چې دا دوی کوي. صحیح، تا باندې هم دغه ټاپه لګی چې ته ایجنټ یې غدار. خو دې یو دریځ هغه به زه د سرکار ویل خامخا غواړم، دا تاسو د اپریشنو ذکر وکړو، زه به خامخا دا ویل غواړم. وخت په وخت موږ خو پخپله چې کوم نن سوسو پیری چې کوم نن ادارو سره او دغه شانتي چارواکو سره رابطه کړې، خو موږ په هغې کې ناکامه پاتې شو، تر دې چې موږ د پوز ویاند او دغه شانتي نورو پورو رسد هغې ته رسایې لپاره کوشش کړی، خو کامیابه شوي نه یو، هغې ته رسېدو کې نه راسره هغې خبرې کړي دي. هغوی دا وایي چې دغه اپریشن یې داسې سوال کوي چې هغه ته هغه کله ټینګولی شي وکیل خان له ډېره بیا دبي دماغ اونه به ته داسې سوال کوي چې هغه خو خپله میډیا چې کوم دا د دوی میډیا د اروای یا د نور چینلونه چې دوی ورته وایي چې دا سوال رانه پوښتې، بس هغه داسې پوښتنو ته چیرې ټینګېږي. زه یو ډېر داسې یو عام خاص صرف سپوټر یم د پی ټی ایم، ماته د دوی هغه غټ تجزیه کار مخامخ خو دی راته کښېني چې د دنه زه اسمان هم ځکه درته ورکم، نو داسې په سکرین کې خو زه دلته ناست یم، دونه نظامونه به ولګوم چې خلک به راته حیران شي. خو را دې شي مخامخ چیلنج کوي، هر وخت یې منظور پښتون چیلنج کوي چې کښېدنې زما سره مخامخ دا جرنیلان کارنیلان د دوی د غټ غټ د په ودو ناست خلک، نو چې هغه مونږ ته نه کښېني نو تا ته خو خود هم نه کښېني، ته خو بیا هغه پوښتنې ځینې کوي چې د هغې جواب به دای په کتابونو کې نه کې پیدا. نو خو زه بیا هم د هغې دریځ به خامخا ویل غواړم، ځکه چې خپرونه موږ تاسو سره خبرې طریقو، او هغوی دا وایي چې کومې اپریشن یې کوم عملیات دوی کوي، نو دوی د خلکو د ترهاګرو پر ضد کوي، د روانکارو پر ضد کوي. که خلک بې کوره شوي دي نو دغه خلکو د ګټې دپاره یې کړي چې دوی ته څوک نقصان نه رسوي، او یو علاقه صفا کړي بیا بلې علاقې ته لاړ شي، بلې ته ورځي، هلته کې عملیات کړي. دا هغې دریځ دی کوم چې په میډیا کې را ځي، زه د هغې د میډیا نه دا خبر ویل غواړم دغه شانتې. خو دا دې وخت کې تا نه ډېر تپوسونه کېږي، وي څوک وایي کشمیر والا نظم پی وایي، کشمیر والا تاسو لیکل کړي دي، او څوک وایي مې وایا پی او هغه د چې پارین څنګه تر نږدې شو پنجابای و د لاور تاوی چې کیسا ور و خو و چې نه کې شور په غش پر ر نږدې شو چې ګال تو شونو بای است نو غو تا ویل چې نا مو ویل به تا چې څو شول کو زر بیا تر خلای او چې کشمیر تو غیا. تدې پورتا تا مزاحي لیکل دې پسیم کړل دا نه نه ها دا دغه شانتي اته پکې سترګه مو والا سترګه دا دی ولې دا پکې دا دې پکې سدې پکې سره ولې دا خو بیا چې سټایل نه کوي دا خندا دا دغه سره نو بیا خو فن نه کوي ها سټایل نه کوي نه فن نه کوي دا تا چې کوم خبره وکړه چې دا میډیا دا دا وی دي کنه چالتہ دوی دوران کارو خلاف پر شون نه کوي دا څه دا دې ډېر خوندور جواب چې دې کوم ګوره مونږ اول دا ټول عمر مو دا برداشت کړل اپریشنونه مونږ وطن درته پاکو مونږ وزیرستان شمالي هم ورته خوشی کړو جنوبي هم خوشی کړو مونږ د کوم وخت نه دا مبارزه شروع کړه مونږ د دې وخت نه دغه نارې چې شروع کړې چې اول خو مونږ ویل چې که دا رښتیا دورانکارو یا ترهګرو خراب دوی اپریشن کوي خو نه دوی چې وزیرستان ته راغلل کوم چې ورانکار یې وو د کومو خلکو په نوم چې دوی اپریشنونه په مونږ بمباري کولې هغه خلک ټول د دوی سره په کینټونو کې په کیمپونو کې هغه خلک اوس هم د وسلو سره ګرځي د هغو خلکو په لاسونو کې اوس هم سټیلایټونه دي هغه خلک
خلک اوس هم داسې ګرځي لکه غټ غټ بدماشان چې دا کومو خلکو خلاف دوی آپریشن کوو. زمونږ په علاقه کې یو هغه د اسماعیل خیل قوم کنه دا ډېرې زیاتې ټوکې کوي خبرې کوي پلې خل هغه باندې یو ګیټ په باندې فوجي تپوس ته کړی وو چې یعنې مونږ سم یو که طالبان ته ورته ویلي وو نعوذ بالله کنه چې طالبان پیغمبران دي تاسې اصحابیان یې کافر خو مونږ عوام یو ځکه چې که طالب دی زمانه ډز پورته کوي که فوجي دی زمانه ډز پورته کوي. دوی دا دا زمونږ د معدنیاتو ته غلو زمونږ د وطن په سر دوی جنگ پیسې اخیستي دي ټولو جرنیلانو کارنیلانو یې خپلې تیراکونه کړي دي چې موږ پردي جنګونه په پیسو واخیستل موږ په پردي جنګونو کښې دغه خپل خلک ووژل وکیل خان نلا د لمر سترګه په ګوتو نه پټېږي دوی به ډېرې دا په پرېګنډې وکړي خو اوس الحمدلله مونږ که نور ونه کړل که نور پي ټي ایم څه هغه ونه کړل که نه دا خو یې وکړل چې ټولو ولس ته خو یې دا شعور خو یې ورکړ خلک خو یې په دې پوه کړل چې اصل مسله څه د ګیم سره سمه ده. خبرې ډېرې دي ما زه به غواړم چې وخت په وخت کومه داسې خبره وي چې هغې کې حکومتي دریس په کار دي زه به هغه د پروګرام برخه جوړومه او ویم به چې زما مرکه یا د یو خبریال په حیث زما چې کوم رول جوړېږي یا به په کښې زه ویم خو تاسو چې کومې خبرې وکړې د هغې وړاندې هم ما حکومتي دریز وویلې په کښې چې هغوی څه دریز لرلو او تاسو بیا هغې ته هم ځواب وویل خو تاسو خپل دریز وویلې ځکه چې تاسو د هغه سیمې سره تعلق ساتئ او کومه سیمه چې تاسو کومې کې مسلې دي تاسو نه تاسو په هغه سیمه باندې هر څه لیدلي دي او د خپل خپلوان هم دي دوستان هم دي کلی هم دی علاقه هم ده چې هلته تاسو لیدلي خپل سترګو لیدلې حال تاسو ما ته وویل اوس په رستو کښې د خلکو سره خبرې کېږي که نه کېږي بیا وخت بالکل سرته رسېدلی یو دوه درې منټه نور اخلم زه را پاسه روان یم د وخت هم چې ما څومره وخت مونږ نورې خپرونې هم دې پسې لاین اپ کړي هغه هم را روانې دي نو یو څو منټه نور اخلم ستاسو ته سیمه کښې د خلکو سره خبرې کېږي خپلو خپلوانو سره دوستانو سره اوس څه وایي چې اوس حالات څنګه دي اوس حالات داسې دي که نه وکیل خان له چاول به مونږ چې وژل کېدلو که نه یا به یې زمونږ د مشرانو د خلکو نه مارې غوڅې کړي د باندې به یې کاغذونه پرې ولیکل چې دا جاسوس دی دا او دا دی د دې جنازه در دغه وخت پورې مه کوئ دا مه کوئ یعنې لرې لرې به د خپلو کورونو نه لرې په نښه کېدلو اوس یې د خپلو میندو په غېږو کښې دننه وژنې چې وغواړي ټارګېټ کېږي اوس څلور پنځه پېښې په دې څوغا کښې په خدرخېلو کښې وشوله دا تخېلو کښې که نه او پرون په میرلي تپې کښې په کسان په نښه شول او دغسې په سپینوام وزیرستان کښې حالات کله سم دي زه بېخي کلي هغه خو پرېږده هره ورځ په دې سوشل میډیا دغه غوبل روان وي چې هلته ټارګېټ کېنینګ وشو هلته بم ور خلاص شو په جنوبي وزیرستان کښې هره ورځ دا مینس د دې هغه واقعې را ځي د خلکو لاسونه پسې پرې کېږي حالات په هغې نه یعنې اول به یې لږ د باندې مونږ وژلو لرې لرې د خپلو کورونو نه اوس خو حالات دومره کړکېچن شوي دي چې را ځي را ځي د خپلې مور په غېږ کښې بچیان وژني خلک وژني ټارګېټ کېنینګ کوي حالات اوس د هغې نه ډېر زیات خراب دي که نه صرف دا دی چې زمونږ د کورونو نه خښتې مارکېټونو نه یې چې کوم کیارن ګډر وړي وو په هغه یو یو مارکېټ په بازارونو کښې جوړ دی بس هغه ورکړي او یو په روډ باندې تور ترکول لګولي هغه په میډیا ورکړي چې بالکل نیوزیلینډ کښې ته را لګتا ہے وزیرستان نور هېڅ هم نشته امن دغسې طالبان را ځي په روډونو باندې د دوی چک پوسټونه په هر ځای باندې موجود دي خو طالبان کاغذ غورځوي خلکو ته دمکیانې ورکوي د وزیرستان ولس ته دړکې ورکوي طالبان د کومه خوا راغلل ټوله دنیا ځای تا نیولی دي پرون په خړ کمر کښې صرف یو ټیکهدار اغوا شوی دی وکیل خان نلا د کلي پ تر پنځه ویشتو پورې د لسو لسو کالو ماشومان هم دي په دا کښې دوی وړي دي د ځان سره یې اوچت کړي دي چې دا ټیکهدار تاسو را وغواړئ حالانکې نن سبا د چا سره چاکو هم نشته د چا سره بېخي تماچه ټوپک نشته نو مونږ ټیکهدار د کومه را وغواړ اوس هغه ټول د خلک کلي خلک ځوروي درې څلور ورځې کېږي چې کرفي ورباندې لګېدلی د حالات بېخي نه دي سم چې څوک ووایي داسې دروغ وایي سمه ده خو کومې چې حکومتي او ادارو داوی دي دوی خوایي چې دغه علاقې د ملټنټس او ترهاګرو نه صفا کړي دي او په علاقه کې امن دی د ادارو ریټ دی په دغه علاقه کې خو تاسو وایئ چې داسې نه ده ښه دا خو دغه وخت سرته رسېدلی دی ګیله من صاحب او په تلو تلو کښې غواړم چې ستاسو په شعرونو باندې ختمه دا خپرونه خبرې ډېرې پاتې شوې ډېرې پاتې نورې خپرونو کښې بیا هم کوو خو اوس دې وخت کښې غواړم چې ستاسو په یو شعر ستاسو په یو نظم ستاسو په یو غزل باندې ختم کړو دا پروګرام دغه یو هغه به درته ډالۍ کړم په اخر کښې وایي که په لر مري که په بر مري خو پښتون مري که په لر مري که په بر مري خو پښتون مري که طالب مري که عسکر مري خو پښتون مري لویه خدایه د دنیا په مخ چې چرته په نامه د ترهګر مري خو پښتون مري که شهید دی که مردار دی خوار پښتون دی که مورچل که په سنګر مري خو پښتون مري چرته لاړ شو لویه خدایه حق حیران یو که په سمه که په غر مري خو پښتون مري څوک حلال شول او څوک مري په دماکو کښې که ټوپک که په خنجر مري خو پښتون مري ګیله من اسدخیل
دی ته ډیر حیران یم کا به ننګ امریکا نر مری او پښتون ته به ننګ امریکا روزل بیا وای دا نر مری او پښتون او پښتون کله مانا سچل دی ته ډیر حیران یم کا به ننګ امریکا نر مری او پښتون مری ځکه څوک وای نر دی څوک وای به ننګ دا ډیر لو بروان دغه مې صحیح ده ډېره مننه کوم ستاسو ګیله من پښتین صاحب ډېره مننه کوم تاسو خپلې ګیلې هم ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه سره ستاسو چې ما ته مخ راکو چې څومره ملګرو سلامونه ویلي ټولو سلامونه ته د زړه تله وعلیکم السلام ډېر ډېر ستاسو ستاینه وشوله ډېر د لامینا ډېر محبت ډېر خلکو ستاسو ستاینه وکړه او پروګرام څو خلکو کته یو سات مو خبرې ترې وکړې یو سات کې کم نه ډېر خلکو ته تمنه هم رولې غل محبت او مستا ډېر ستاینه او ستا خبرې نړۍ نړۍ مننه د ټولو ملګرو د ټولو پښتنو لرو بر افغانانو نړۍ نړۍ مننه ډېر مننه کوم ډېر مننه زه هم ستاسو کوم چې تاسو دې ته وخت راکو مونږ سره خبرې ترې وکړې دا خبرې ختمې نه دي نورو پروګرامونو کې به هم په وخت او په تاسو بلنه درکو تاسو نظمونه تاسو شیونه او کله چې کتاب مخکته نو شي نو خامخا به غواړم چې دا کتاب یو کافي مونږ تم رولې خیر دی به مونږ ته وای مونږ به ځان لا واخلو جستا کتاب خام خاو بو صحیح ده خام خاين نو خو وخت نه خو وخت نه خو وخت نه دلوي لا پامن لوي ډیر مننه کوم خام خا د خدای پامن ډیر مننه کده من اردن کو دا وګیل من پښتین سه مون سره د بحرین نه د سکایپ لیک باندې پدې خبرونه پدې پروګرام کې ملمو تاسو دای خبره ترې هم اورې دا غن نزمونه ته کې هم کړلې اغار خبره سره بخنه هم وکړه کده سې کوم خبره کیږي چې غیبن د چا زړه زار نه شي ډیر خوله خوله خبره وکړه تاسو د خبره د خبرونه د خپل ملګرو دوستانو غوڼیانو سره خامخا شریک چې ګیل من پښتین د خبره هغه ته هم ورسی نو زه وکیل خان تاسو نه به اخلم اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسې خوشاله اوسې چې چرته شپه ده الته ته خشبه غواړم او چې چرته ورځ ده الته ته خروز غواړم دا دیوستور دې پرون نه د ناخلم اجازه تل ویلا پامه